ولی ډیر خلک د AI څخه ډیر ښه ګټه اخلي او هر سوال ته ډیر ښه جواب ورکوي او ځینې نور خلک بیا په دې نه پوهیږي چې AI ته څه شي ولیکي یا څنګه ښه پوښتنه ځینې وکړي. دا ټوله کیسه د پرومپټینګ یا ستاسې په لارښوونه کې ده، په دې معنا چې تاسې AI ته سمه لار وښیاست. په جیمینای یا چات جی پی ټي کې چې تاسو کوم شی ورته لیکئ یا سوال ځینې کوئ، دې ته پرومپټینګ ویل. پرومپټینګ د مصنوعي ځیرکتیا د کورس د بنسټیزو او اساسي موضوعاتو څخه ده. زه به یې په 3 یا 4 ویډیوګانو کې په ډیر ساده ژبه او د مثالو سره در وښایم چې بیا وکولای شئ د AI څخه په زده کړه، کاروبار او په روزمره ژوند کې په صحیح معنا او اعظمي ډول استفاده ځینې وکولای شئ. دا د مصنوعي ځیرکتیا یا AI د کورس 5م درس ده. راځئ نن په ساده ژبه در وښایم چې یو ښه پرومپټ او خراب پرومپټ څه فرق لري. د 4 مثالونو به هر څه درته واضح کړي. راځئ یو عام خو بې ګټې مثال وګورو. ما ته انګلیسي را زده کړه. دا یو ډیر کمزوری سوال یا پرومپټ ده. ولې کمزوری ده؟ ځکه چې AI په دې نه پوهېږي چې زموږ د انګلیسي لیول څونه ده او په د ټول انګلیسي په دنیا کې موږ څه شي زده کول غواړو او په څونه وخت کې غواړو. دا داسې معنا لري لکه ته چې ډاکټر ته وایې چې ما ته دوا راکړه، خو دا نه ورته وایې چې څه مرضي دي ده او کوم ځای درد کوي. اوس د یو ښه پرومپټ یا لارښوونې مثال ګورو. زه پوښتنه کوم چې زه د انګلیسي د ژبې نوی زده کوونکی یم. ما ته د خریداري په اړه 5 ګټور لغاتونه را زده کړه. د هر لغت پښتو معنا ولیکه او ورسره یو جمله هم په ساده انګلیسي ژبه کې جوړه کړه. اوس مو چات جی پی ټي ته 3 شیان ورکړه. یو دا چې موږ څوک یو، او دوم څه شي غواړو، او دریم په کوم شکل یې غواړو. نو اوس په چات جی پی ټي زما د سوال مطابق د جزئیاتو سره زما سوال ته به سم صحیح جواب راکوي. دوهم خراب پرومپټ یا مثال. زه چات جی پی ټي ته وایم چې ما ته ایمیل ولیکه. چات جی پی ټي به اوس په دې نه پوهېږي د ایمیل چاته ولیکي، د ایمیل هدف څه شي ده او زموږ غوښتنه څه شي ده. د دغه سوال ښه پرومپټ داسې ده چې ته چات جی پی ټي ته وایه چې ما ته د وظیفې لپاره یو رسمي ایمیل ولیکه چې پکې د رخصتي غوښتنه شوي د 3 ورځو لپاره د اپریل له 4 څخه تر 9 تاریخه. اوس مو چات جی پی ټي ته وویل چې د ایمیل هدف څه شي ده، زموږ غوښتنه څه شي ده او څه شي باید ولیکي. دا یو ښه پرومپټ شو. اوس به چات جی پی ټي زموږ د غوښتنې مطابق موږ ته هغسې ایمیل ولیکي. دریم غلطه پوښتنه. زه چات جی پی ټي څخه سوال کوم چې ګرامر راته تشریح کړه. اوس چات جی پی ټي په دې نه پوهېږي چې تا ته د ګرامر کومه برخه تشریح کړي، په کومه ژبه یې تشریح کړي او ستا د انګلیسي لیول څنګه ده. که دغه سوال زه په ښه طریقه ځینې وکم یا ګود پرومپټ سي، زه ورته وایم چې د پریزنت سمپل ټینس د بګنر لپاره په ساده پښتو تشریح کړه او 5 مثاله هم راکړه. اوس مو چات جی پی ټي ته واضح کړه چې زه پریزنت سمپل ټینس غواړم، زما د انګلیسي لیول بګنر ده او ما ته په ساده پښتو ژبه تشریح کړه د مثالو سره. اوس به چات جی پی ټي کټ مټ زموږ د سوال مطابق موږ ته به دغسې جواب راکوي. 4م خراب مثال. زه چات جی پی ټي څخه پوښتنه کوم چې کوم کاروبار شروع کړم. لکه په تیر 3 مثالو کې په 4م مثال کې مې هم چات جی پی ټي ته مې هېڅ ونه ویل چې کوم کاروبار چیرې شروع کړم او څونه بودیجه ورته لرم. خو که چیرې بیا دغه 4م سوال په صحیح طریقه پوښتنه ځینې وکړو. مثلا ما ته 5 کوچني کاروبار نظریه راکړه چې په افغانستان کې د لږ پیسو سره پیل کېدای شي. اوس مو چات جی پی ټي ته مور کانټکسټ اضافه معلومات ورکړه چې زما کاروبار په افغانستان کې د 5 کاروبار نظریه راکړه چې په لږ پیسو سره شروع کېدلی شي. اوس به چات جی پی ټي دغه سوال په اړه خپل معلومات ټول راټول کړي او تاسو ته به ستاسې د سوال مطابق سم صحیح جواب درکړي. نو دا د 4 خراب او ښه مثالو څخه دا یو شی واضح شو چې یو ښه پرومپټ چې ده باید ښه واضح، مشخص معلومات پکښې او کافي جزئیات پکښې. او که چیرې بیا زموږ پرومپټ خراب وي، زموږ د سوال جواب به هم خراب وي. راتلونکی درس تر ټولو مهم درس ده. هلته به موږ تاسې د پرومپټینګ په فارمولا باندې خبرې کوو.